أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا والصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأن آیت نمبر 47 یا ادھر سے دیکھتا ہوں تو دیو آیت کی کریمہ کے درے عوامل بھی یعنی جزو خبر امر کے مخ کی آیت سر رب خدا کرے کہ آگے کی دعوت کو ایمان کا اعمال ذکر کری دفار تقدیر اور تاکید ایمان چھو ایمان کو کرو اعمال و باندھو مضبوطی کی پلکی ہی آبا اعمال ذکر کری فاہدیو کیا ورد ہے سوالا یا رنیوز نور کا حقیقت کے فرمان آسان رہا فقط آسان مزدور کا اعتبار کرا کا پورا دن ہے کلا کے سڑے نور سولا کے شرعی سرند نور سے اللہ واڑی اپنی تو سولا کے اقامت کے منظر یواز کولنا و درول دا مانده سی اللہ واری مانا دادا چیتا دا اللہ حکم دا سو مانی چی مانده سی دننا کم اقرار کئی چی آغا باہر اعمال او کردار دے رو دا حقینا مخالف نمی لکا چی اصل مدار کردار بانده ہے یواز دختار بانده کار نمی وَاَقِرْنُ صَلَاةً وَفَابًا لِكَرَ زَمَانْزَرْ وَآَقُ الزَّكَاةً وَوَرْكَرَ زَكَاةً فَابًا لِكَمَانْزَرْ دَحَبَتَ مَانْ شَرَائِتُ وَحْسَانْ وَقَرْ دَحُوِدَ هَرْ يُسْدِرِ لِعَاسَ قَلْ مَانْزَرْكِ اللَّهَ تَسْمِ بَعْدُلْ قَيْرِ آگو یا دو باندے باہر ہن تین پاتے کے دل یوازے ماندے کے اللہ لوئے گنن اور باہر بلکت لوئے گنن دا سنا بلکے ماندے کے دو چھوڑے سے اللہ لوئے دن ہر دیکھ دن جو لوئے گنے کلا چھتا اللہ دا احسانو اور دا انسان دا احسانو مقابل راغلاب یو قرصتا تا اللہ حکم لے بلتا رستا تو مقدود دیا دمور یا دکلار یا دلساس یا دمشر یا دقوم یا دشاہ حکم لے بلتا رستا تا اللہ حکم لے مجھتا تجھے کے فیصلت آئے کسی ماتا حکم دا دے جزد اللہ منم دبل شاہ حکم دا اللہ دے حکم نکہ خلاف مہین منم دیتا ربیا ایمان چھلے آقا مذہب نہیں کلچ بار سے عمل میں
ذاتی نور ہی جاتے آتے گئے مجھے ذرا ایمان کا مضبوطی رکھی اللہ فرمائے آتی مصلاة اور پابندی کرے زمان در وحاق الزکاة اور ورکہ ہے زکاة زکاة کے لئے کی صفائے کا عبادت مادیہ ہے زکاة کا مال تفاشی یعنی ایمان مرزقی کی یو عبادت بدلیہ نون یو عبادت مالیہ زکاة تمام مالی صدقات خیرتونا دردوں کے پشانی ہیں اور دینا معلومی کی کہ بنی اسرائیل باندھے ہو نون اور زکاة پر ضرور بار اندازہ باندھے چھوڑ خروج دے دے کے کہ بنی اسرائیل کا کیا تو مان لو تو زکات ہو تو ورکئی آخر مسولا کام یعنی پابندی کر ہے زمان در منہ سرو لکھا ہوا نہ ہو تم ورکے وہ آپ اس زکات اور ورکے ہے زکات سمانا وہ زکات کو کا تو باندھے فرض دے منہ در در باندھے فرض دے خدا آخری نبی بطر باندھے ورکے زکا ہر یہ عبادت چیاغت جناب محمد رسول اللہ کو طریقہ باندھی میں آقا عبادت کو خود نرے جاگا ہی شیر نرے یو سرے حج پلار سی رسول اللہ کو طریقہ انہوں کی حج نرے یو سرے جماعت پلار سی روز گئی خود محمد رسول اللہ کو طریقہ انہوں کی روز نرے ورکر معد راکرین اور رکو کرے سرد رکو کرن کنا رکو دملا کا دور کرو خوف اطلاع یہ دستر اور دملے ملا اور سر پر آباور قریت عبادت کے رکو رکو تفصیل کی ہویا ہے جو دیو جن کرے کہ اہمیت کے رکو معلوم یا ہے جو دیو جن کرے کہ یہ رکو بانا فرق کرو لوگ رکو نام دستا رکو نہ یا اس کے نہیں رکو مراد ہے یا ان کے ہاتھ مراد دینے یا اللہ رکمان ہے ورکعو مارا جین رکو کرے تو رکو کرو ان کو سرام سمان یعنی نور خلق کی ممکن ہو تو جمع نور جو کہتا تو امام قرطبی رحمت اللہ نے ابن عبد البر نے اپنے نقل کیا کہ نور کو جمع سرا فرد دکھائی ہے ورکعو مار رات یعنی کچر مراد دینا اس کے لئے رکو شی نو دیا بس جمع فرد شی سنت مرکت کی نیو کتو اکم شک بشتا یا کتینا انقیاد مراد ایمانا دارا کسور دا اللہ حکم منی دا اللہ کام و پچام غارا اتنا تا سن دا دو پچام کرے دا اللہ کام منی ورکعو مار رات یعنی رکو کہے سرد رکو کو ان کو نام رکو ہم کو منظر اسرائیل کی ہو زکر سے مریم علیہ السلام تا مریم علیہ السلام تا حکم شہ لے رکو نا اللہ فرمائی واقعی مصولا تا اور پابن کے رمانزر و آت الزکاة اور ورکر ہے زکاة ورکر اور رکو کرے مار را چعینا در رکو کرے ان کو سلام اصف نورون ان رنواتا بن جبرے و تنصونا ان کو سکون اصف نورون ان آتا آیا حکم یعنی بیان کرے خلقتا بن جبرے پنی جیسا وطن قونا اوہر اوے انکو سکون جانا خل اور ہر دعوے جان کن تکنونن کتابا تاکن ولے کتاب افلا تاکنون اے آسل نر دیکھے سجر ورکے کتاب تو سرد ہے علم عامل میں کرو ذکر کی بھائی میں سرے ہوئی ہے نا نمانونی کی دا سکھ دے پہ پلا خواہ دے علم کی لری
الله فرمایي چې سره دا علم چې بل کوي نو علم یې سره شته نو الله فرمایي چې سره دا علم عمل نه کوي عرب مخ کې سره دا دي چې يهودو علماء وایي چې مړه دا کم اوامر او نواهي دي چې تاسو موږ ته وایي ایمان راوړې کله وایي چې معاف لري پیسې کله وایي چې مدد وړاندې حق نه راځي لوخرا کله راته وایي چې موږ قائل کې کله راته وایي چې زکات ورکې دې یوهو مليان وایي چې مړه موږ خدا ټول منه نیوي څنګه چې ځنانو انکار کرے دا ټول اوامر او دا ټول نه وځو منه دي ولې دا ورکړې موږ ته دې آیت کیا نا جواب ورکړي چې منه به خو دې قرآن نه کې نه کوي امر چې په لکه کې आवाज دې منل سره کار دي کیږي یو سره دا نه چې زمان نو خلاص ما باندې حق لري دې نو حق یې خو قدر یې کوي حق ولا نه ورکړي روټه چې مور نه ورکړي د کترو د لباس دې ځان نه کوي نو څه په دې کې دا پرمندار دی نو وایي چې زمان مفسرین وایي چې یو علماء با کله کله چې خپل ملګرو سره به چا سره ملاو شول نو جیو جیو شروع کې به څوک ور نږدې شول چې را نو لوی چې مم لوی چې څنګه خیال دی نو یې نو چې راغلی دا محمد علیه السلام دا ودو نبوت کوي څه خیال دی دا بهر نو دوی به ورته اسمان ته راوړل خو رښتینی دی څه وایي دا څه وایي د دې اوامرو نوازي باندې لاسونه کلکې پټه وکړي بالکل دې کې څه وایي دا بالکل صحیح وایي ګورا خطا کې نشته و چې نه بولېږي دې څه وایي دا چې کوئی ګورا اندر نیکر دې چې تقریر نه کول کلا دې چې دا وڅ تبلیغ کول روانه تا نو بیا دې روم وایل نیکه طرف ته خپل خلا دعوت ورکولو اقامت صلات یا زکات یا نور یا نور یا اوامر یا نواهی یا نہ حکم کم تورات کی تھی اگر دے خل کلا بیان وال تو کلا دے عمل پہ ور نے توڑ و دے تو دے دیو و جن دے عمل نے توڑ دو چہ کچے مود دا عمل لو کو مود وں تے خبرے باندھ ایمان راو زمن دے مریدان زمن دے شاگردان زمنگا مقتدیان منگا کے خود کرا کے ایدا وزمین ملاد یا بوئی شرا نوری سے من تقل ایمان روئے لے تو منگو نا بس اگل اوز کرا خیر بطول دم پالا چی نا نا سورا نوار کرا چی ولی دا سے ولی کرے سو خلق لطا سو آئے چی ایمان کے کلا کرا ہوئے خلق تو آئے چی دل سے ہوئی صحیح ہوئی اخبر کو ولی آمان نہ کرے اور مفسرین لکھے بھی جلد امت علماء اور صدی کے شامل تھی کم یو عالم کم یو داری کم یو سرے چبل کا دا حق ہے نہ کہی خلق طویل سر اللہ حکم نہ مانا جبنا بھی محمد رسول اللہ ترکے ہو مانا اور یا تو اتروار سے برا محرم نے صدی کے رکھنے کا نہ کہا یہ ہمیں الگ کا ہوئے کس طرح کے محمد علیہ السلام عمر اور خود محرم کی بدایات نہ کرے گی آخر اللہ خل کو کوئی سے ڈالنا ہو پورا مانا اور تحقیق جناب محمد علیہ السلام مانا یا چکلا گیارہ شیر پڑا کی نیا انہوں نے یا چکلا بارہ ربیع الاول را کی نیا اسلام کے آغاز کروں تعداد زیاد کی کرا ہوں جو دور کرا پور کے پیش کی تبلیغ کے خوفل کو توائی درس کے خوفل کو توائی کا عالم دے یا تبلیغ دے اور کبھی کیا لانے رکھے دو مخلوق نہ دنے کے دو یقین پیدا کے دا لا حکم ہو دے جناب محمد رسول اللہ پر اکے ہو مانے چلا کیوں حضرہ کی کور کی یو جیر دنو واقع دنو دفر جو واقع اللہ وہی جنے کے زورن راوی دا اللہ زورن ورکی کی سارا دا کوئی نا سارا دا علمانا ولی آمن نا کہے ہوئے دا اللہ دشمنا اور جی کی شامین جی جو دیو مطولا پر ان تفصیل پہے کے شعر علا عبرت اولی عموم اللہ جلال خصوص سبق شا
شامي نزول در اعتبار مستا فنانهم تو داكتت فيه لكت يهودو كريو كي خلق تبعين كنه كارو نكر اقل رئيس الله دو اتنو خلاف كرن دير علماء دا كستا دير دا دا يامستري كي عبود كلا من برق كيني متبوائي كي بالكل قرآن كي سوئي نبس دا فتكي رج رج كي ننهو تيري وكي كلا بيا باہر رو دي يا عمل خلاف اللہ فرمائی عطا نورن الناس آیا حکم یعنی بیان کا یا ناسا خلقتا بر بر پر یہ کہہ سرام بر وسعت پر خیر کے دیتا بر ہوئی مطلق وسعت پر سرا خیتا من ہوئی دالت الحرطا حق وعمل شرعیتا شامل ہے سمرا طاعات کی بھی سمرا اوامر و نواہی کی بھی شرعی عمل شرعی کی در شریعت میں ثابت ہیں ترتب و ثواب اور باندھی مباح تو کہ میرے چاہیے لگا چاہیے باندھے ترتب و ثواب نہیں اگر سر عمل شرعی دے نا نسمرا بن بیر کچھ سمرا طاعات اور اعمال شرعی کی کاٹول شامل کی اللہ فرمائے کتاب کو حکم بیان کرے ہم کو تا پنے کے باندھے وطن کاونا قدم پہ ہو جائے نسیان جو قرار ہے کہ بے اختیار عطا نے جو ہے یہ چیز کا نام مراد ہے وطن کاونا قدم کا تو پہ گئے قدم ہی نہ کرے مرا کرے کہ وقرائی کی نبلتا نے کہ امر مطول مرکوالو تو تا باندھے کے مرے لاغلو تا باندھے وادر آگے تا باندې سودا تجارت راغې تا باندې مقدمه راغلا تا چا ترا یوالاندې باندې خبره راغلا یا پلار یا پتی یا پوټا نا تاسو دیني خبرې چې کوم نور دې کرے جمعہ لگے دردی کون پکار دی مرا گزارے کون پکار دی مرا کون کھلی گرا دردی کون نہیں پکار مرا دالا حکم مانے پکار دی مبیا چیزا تسو کوئی جو اللہ حکم دارے چیزا پاکستان رہ جی رہی تر دور نور کا بیا و پتہ ہو لگی چیزے دے کتا اللہ مانے وہ کنے گا نہیں یہ سرے پلا روان کیا ہوتے کہ سو کیوں اسے دا اللہ پاندائے ماں وی خواہ دا اللہ حکم مانے زیاد بس کری نارم رہتا ہو جلے نورم رہتا ہو جلے نکونا میں توڑ کا اللہ ہو جلے تکر اللہ پاندائے وہ کنے اللہ کیا رہتے خبر امر پر یہ کہ بلتا امر پر یہ کہ سوچ رہے خبری جدید جو سکالہ بنے کہ پتا علم در کرا کرے کہ کوئی گناہکار کا ثواب ہے آتا نورون الناس آیا حکم جانے بیان کرے خلقتا بل بل پر یہ کہ سر آو وطن سونا او دیر وے انفسکم جامن اخفل وانتم حال دار کتاب تتلون الكتاب تاسول ولے کتاب تاسول تورات ولے چاہے کتاب حکم تول موجود دی زمان جو مت کا ہم دیکھے کتاب دے کتاب سو انہیں دعوائی جزیر ملو دی تو ہم دا اللہ کتاب لولے وردو دل درزی وردو کے ترجمہ مانے اشتاب پختو دل درزی کو خوکے پہ پوئے گے زان خبر والتالہ کے فرض دین اللہ فرمائی جتر لونے دا اللہ کتاب وانتم تتلون الکتاب اور حال دارے چلونے تاسو کتاب افلا تاقلون آیا نتاسو آخر نلے سمسر سارد علماء کسو کا عمل نے کری مدا بھی ہو چکا ہے خود کوئی کہ خدا اللہ حکم منل پر جیسو خدا صدا اللہ حکم بیان کیا ہوئے کہ جنو مجھا نہ خدا سے لکھو مجھے دا سیولے ہوئے خدا اللہ حکم منل پر جی
صفاتا جوا تزارو مجال حکمان الفرد لا فرد نہیں ہونا اور جو سید محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک کوئی کی بنیا بھی دا کوئی جو لباس غیر شرعی ہے وزنا دے غیر شرعی معاملات دے غیر شرعی طول تارونا دے وزنوں کئی جچا سے زر پیدا شئے نوے فنید روان کرے خجل دے بخار چھوڑے را اور سوستی سالی دے کے پتا کرے سنی دے ان کے سکری منجی ہم سکری بیجے ربو دے روان کرے را سچل رسل جے کیا لگ پیدا شئے ولی کرے لگا دا کا مرسول کو مستقلی روایت دے لتا کو بیسی دے محمد رسول اللہ پر طریقوں کی کمیا دیدا مصفات دا چوارے نوائی دے تین روایت کی کمیا دیدا محمد علیہ السلام پر طریقے کی خورے کمیا دیدی اشترا کیوا ہے صفا ہوا ہے کم از کم صفا کافر خود رسی منافق کو بنے سے جو اس در کے لئے اکبر انہیں نار کا ہو رسی سرجن کافر خود رسی مناسب کو سزا دا علم دیا کرا ولی اللہ کا جو خط ہے تو لوگ ہوئے کہ دا اللہ حکموں کے دا اللہ کتاب نہ قربان شم واسو کہ دا اللہ کتاب نہ منی اور وہ کیوں مسلمان جو کے نمبر کرے تھے منی تو جی بیا کلا ہم جو چاہ معصوم پیدا ہے کلا ہم چاہ کرا وادر ہے سریف کی نیدے روا نکرے لیا برقا ہم ولی اس دل گئے اور نے تو بھی کہا تھا تو سن کے نہ کہے جرا شونی دی ولی تری تری خاون دی بلکہ کشکرے کسنگا دلا سنو چھے دی چالا کرکڑی کم فاروانے لاتر دی ولی لگوڑی اور پرجی کو سے چراوانے تو صدر صوبہ چراوانے اسلام کرے کسرا با سفادہ کروا جو بسی بھی پریواز کی دیرہ لوہے کامیابی گا تو محمد رسول اللہ پر کرے تو کے کامیابی اللہ اللہ بر زبان تسبیح در دل گاؤ خر این سنی تسبیح دارت کے اثر عجیبہ خبر اللہ جد مسلمان کو خلبان دے دو لورت اللہ اللہ جی اکوہ ورد اللہ اللہ جی حضر کی برس ہو گئے اور دا قانون دے کہ کلا بلکو قدر کے پروتے نو اللہ حضرت تر کو جی کی شے دے کو جی عبد الرحمن بابا وے کہ تو دمرا لو نے نو بکو کبھی آئے اول اول دے صفا کا نہ اسا کا زڑ نہ نو ہی نہیں ہوتا اگر واج محبت کے قدر کے پروتے یہ تو کو شرم دے ہاں دے شرم دو دی تے تو کیو کار کئی مطلب دار ہے کہ دستے کی شرم دا نہ تو حکم نہ ہو جاتے وہ جو خود خود کے لئے خبر ہوتا ہے دارا کی وڑی خبر ہی نا لگ سوچ اور تفکار دے جو کہ کلا ہوں یہ رواج کہے جو پاہی کے دا مانا پرتا را چھے دا رواج جو محمد رسول اللہ رہے سارے کو نہ خلے دا پاکی پاہتا را پکا تو وہی کو خلے ہو کرنے والا ہے دورنگی چھوڑ سیارے کرنگو ہو جا دورنگی چھوڑ کر یا کرنگ ہو جا سراسر ہوں یا کر سنگ ہو جا شاہر وئی یا کانے جو سیا مو جو سا یا جا مسلم یا جا کافر دوارا کتلے نشی یا جا مسلم یا جا کافر دوارا کتلے نشی لوکر کیوں کی پاک پلی پتی زیدلے نشی دزرخل کیوں لوگ ہے دیکھ کے رحمان و شیطان دوارا ہوتا ہے جانی کی کے لئے رحمان کو بتنوں ہی شیطان بکر کے پاتش رحمان دا سے دیرنی کے لئے پاتش اللہ رکمہ و شیمات یا نائی مسلمانان مزرکا دا خدا باندے کے لئے میں خبری کئی دا دے اللہ کو تیش روح ترکوزی کی کرکرہ دا اللہ حکمنا رسلہ دی دا اللہ حکمنا ومانا وی کرنا کہنا جد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرے کے رسیاد رسول اللہ کرے کے او جانے واللہ کی جا کامیاب خواہش کو نہیں گیا اللہ فرمائی کہ یہودو او نسواراو مفسرین لکھے ہیں یہودو او نسواراو با داغون مجیان با پدے خبر باندے عمل نکولو خلق اللہ بے پٹ پٹ نہیں کہ او بانے دا صحیح ہوئی دا پیغمبر کے سوائی صحیح ہوئی ساتھ مندل کے برے
یا به نکه تر خپل خلق له دعوت ورکول خپل به عمل ته ځکه نه کول چې کچه زه اوس په رښتینه چیا یا اوس به مشرې تر کېدل یم اور ما سرکړ یم اور می مولی کې دوی ګولي اور می مشر ګړي اور ما په دې ولاړ و ما له شکرانې را گئی ما له کړي مشي را گئی ما را دې عزت دې کې دې کې کی نو کما پیغمبر محمد علیہ السلام اور اپ کرے کے عمان علی مولا کو لا مسجد بنا دے اللہ تعالی علیہ جی بیا مال کو کوئی کس کرے ہو نو ابو یہود علماء بتا حق ذکر نہ من العمل کے بے ذکر نہ راو سن کی بیا عزت ختم ہو گئے وہ کہ کمان دا وہ سے نو وایو نو مکانے نہ تو مخالف ما کی جہا عبداللہ بن ابی بن سلو کلا جو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ہے وہ نہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے تلاو مدینے کے بند شروع چھپول قوم با یو مجر ساتھو نو پٹکے پا عبداللہ ابن عبی ابن سلول بانی اچھا والیو تو بس دا سڑے سنے دا دا بزمن مشرے دا پہ سالا اور دا جوڑ کے نا روان ہوا کہ محمد علیہ السلام مرکو مدینے تلاو نو تولو خلقو ایمان پہ راوڑے ہو ایمانے پہ راوڑے نو کلا چې خلقو ایمان راوړوي چې موږ مشر جوړولو نه بس عبدالله ابن ابی بن سلول نه محمد علیه السلام سره به ځان وژنه کوي عبدالله ابن ابی بن سلول مشرانه چې لاړه نو په منا په پښه شروع کله دا یو ځای کې په ښه خبرې کولې ویلې چې کچه موږ واپس شو مدینې ته لاړو جو جنگ کوي خط کولے پہلے کومت یا سنو کے کچھرے من واپس لائیو لنخل جنن اعزو من اہل اعزل من عزت من خلق شیلہ رقوم والا باز دنی والا من دا زہیلہ امتائے خلق شیلو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من حکمہ کے لئے آدمی اغیلہ دے زہیلہ رایا آدمی مدکے ایمان نکڑا والے کہ مشرانہ سے بلا چتالک مسکین اولی کی مولی ہے تا کا تو مسکین اولی کی مفتی ہے تا کا مسکین اسو کوئی کی شیخ ہے تا کا مسکین اسو کوئی کی ملک ہے تا کا مسکین اسو کوئی کی مزرا تب یا نکلا رب کو وہ حق کا خبر آ رہا ہے تو نر کے والے کی کما با و منلا نبیا کو بنا مگر نہ کسی بھی کہ نبیا وکل کوئی کی روڑا دا حق کا خبر نہیں آ رہا ہے اس نہیں تو ملک صاحب وای نو یا ملک صاحب مفتی صاحب او شیخ صاحب او بل صاحب او بل صاحب دا کہ دلے کو نہیں کار کی دا سے تو شروع دو نام دے کمر تو شیر کی سے دوئی کی راگا لگا یا مثلا نہ مانا مخیار کی بھی آگا تا کہ دلے کو آجا او خبر ملک مکار کی مجران کی سے رو بھی دیگا نا او جا او ملک مکار کی دا دمونا فقط لے جائے سے مائی دا سنوری کی کولو نا لویا کابیس کولو نا لویا مشر زمان دا اللہ ہے کولو نا لویا مشر زمان محمد رسول اللہ ہے اگر جنہ خبر آکنا مجبوطا خبر آکنا چیل سے بھی اگر کوئی نا خیر دے تستا مشر آکنا جنہ آرد تا مشر قادم جنہ آرد جی خبر آکنا کوا رہا چی یہود و علماء ہوئے مفسرین نے کمی کی کشر امنگا دا جنہی امن دب امن خانوادہ ہوئے دتن من مشر والو دتب دین حق وانو نبیا بخل کو جتا تو کم بعد نبیان ہے تاسو کو ہمیں گے کرو سپورے سرکانے کرو سپورے سمجھا اللہ کتا کتا کیلی کو من کوئی جتا تو اولے آئے تاسو بزرگانے جب دین تاسو تو کھو باندے آگلے تاسو باندے آؤ خاندان نئے تاسو دا ہوئی وارے سانے مجھے کرا تاسو آئے کہ محمد علیہ السلام آپ سے مبس جا ہو اگر سے خبر دے کنا دا دو من نزیوی چنم دیا پاسی کیلو اور دے خبر نبی ملاہ میں پتا رہے چنم باندے ہو جا تکلیف آشی من لو جا تو عزت پر نے گا باندے میں بوری وائی میں سے مارا ستاس و خانہ دان نہ محمد علیہ السلام خانہ دان جا عزت ماندے اور تو کل جانے کی بجت کے بارے اللہ اور کا نسخہ کئی اللہ اور کا ہوئی کتاب کو خبر کم جو کیا مشرے پر بھوٹلوں کا نشے دیں گے رہے آپ پلے باطل نامی پر بھوٹلوں کا نشے دیں گے رہے حق
خبر تسلیم اولو تا نشاته گیره نوستانی اولو دس صبر و صلاة اللہ فرمائی کلا چیتا تو تنگی دین چه حق تا تنگی دین چه باطن دا ہی وجنا تاسو پر خودین چه نوستانی و مادت حاصل کریں دس صبر و صبر کولو ترام و صلاة و قرون ترام نبیا تاسو اللہ نامد گوارے اللہ نامد گوارے صبر سراب نزدسونا نسانی اوزنا صبر کے خیر دے گا یو تو وقت بدلا شکرانی یو تو وقت بدلا عزتونا نمی داری بھی نو صبر کے خیر دے گا نمی داری بھی گلا و باتی را عزت ملاوے دونا نمی داری دن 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 گلا ابو یہود و لماو تیزاو وستاہینو بی صبر و صلاح وہ کتاب دیو مطم دے گا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی کہ ان بنی اسرائیل ختم ازو بنی اسرائیل کو تیرشی تاکو مراد ہے اے امت محمد آدی قرآن نا سکھ نے قرآن کے راجلی بھی دے امت دفائی لی آہا خلا رہی کہا وہ خبر دادا کہ یہود و علماء حق نشو مانوے مسلطابہ نشو پہ خودے دکشر عمر ناس کم نوی رفل محمد علیہ السلام مشرقی نشو مانوے چوڑا مندو سنگو طول عمر خلق مندو ہی چکا کافے وہ سندت سنگو روی چکا کافے طول عمر خلقو مندو یعنی چیچی شیخ الحدیث ہے وہ سندت سنگو روی چیچی شیخ الحدیث ہے طول عمر خلقو مندو یعنی چیچی تاسو سیدانے اور تاسو دم بیا و خاندانے یہود گوئے نحن ابنا اللہ وحفاؤہ مندہ اللہ جامن انہی نازولی واحباؤه تخده من دراجه رمینا را بس چطور ایدی من تو خاندان داری نو آبوی ویچی وستنگ من در خاندان و من در خفل دان ناو چط اللہ فرمی که تشر اتاسو دانت من لین وستا این جی صبر و صلاة دا خواهشات که دا کل خواهشاتو گذر و بانده تا سنات ده زانتا دا اللہ نازلونی وائے اللہ اور توئی چھ پریم دے دے جی صبر کول و طرف دے مقابلہ ہو جے یہ تو ہے کہ مرد زنیب کے دالنا رفا خیر دے یہ تو رہا کہ دالنا رفا دے طالب سکنوئی چھ تا دالنا نازوالے ان سے باقی دے محمد علیہ السلام نے خلق کو مولیا را حق سے کہا نندا کی نوری کی کم یہود و نسوارا ہو جیوا واللہ چھ دا بھی ماری جن منظرہ دلے را زدانے سے برداشت کرے کہ بل کری جلے عزت ملاشی زدانے سے برداشت کرے کہ بل کری عزت ملاشی سوک چچا کا حاجی سے ہوا حصہ کے زیمی سوک چچا لا کاتا سے ہوا حصہ کے زیمی سوک چچا لا مولہی سے ہوا موسی سے ہوا حصہ کے بجیمی اور زماندہ سے ہوا بلدہ سے ولی زکر کی شیطان زمان دو فرزونو کے درنا نناوتے رہے دا اللہ حکمنا اور دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرے کے ازو کخلے بانے من کے روکے ازو کخلے بانے من کے روکے نبال اللہ فرمان وستعینو او مدد حاصل کے دا اللہ زکنہ نسانیہ دا مال او شاہ او دا مشرانی مشرانہ پہ خودلو باندے تاسو مدد ہو گارے پر ماند صاحب اور صبر صاحب امام قاسم دائیں گے نو سیانت نہ مراد دے حصول دعوان پر عمل دے صبر کے دماند صفت کرا وستائینو بھی صبر مدد ہو گارے اللہ نہ پر صبر صاحب صبر کا سکر سکر ہے وستوالا کے ماند صاحب ماند کے دے صبر سکر کے انفروس کے سو کے ماند نوز کے پابندے کرا خزان کی تکنی ہے وہ ذر یوں مثال درکوں ہر مثال کی وہ مقصد ہی کس جب بنی یوں سرے آقا کو ایوے ماں جوکے باننے دیر زیادہ آجت دے تول عمر ہوئی تھی یا اللہ یوں نظر میں لے دلے یا اللہ جب کور پر اپنے ملاب کرے کرے وہی جزن اللہ آقا کو سر ہوگا نوچی آقا کی کرے ملاب اور دے دا آغا پا جبنت ہوئی گی آغا دا دو پا جبنت ہوئی گی دے ملاقات پا خوانی کیوں سوائے دے
نقول جوئے جزا اللہ باندے آشد جمع ایسے خواستی کی در لائے شکتے ہیں در نور مجازی اسکلا خواستی در سولو کی بکارے ہیں نقول جوئے جزا اللہ باندے آشد جمع پھر دو اکتا ماندے کہ اللہ کا حضرے کی اور کبھن کا جبا اور سے جوئے پاہنے نہ پہنے گی سبحانک اللہ انہوں نے ہم دیکھ اور سبحانہ کا سکوڑا آلہ سے دیکھوڑا ہے تو کو انا ہاں صدی ہو جائے ایہیا کا ناکو تو ایہیا کا نستائی باہر ہوئے کہ اے فلنیا با بانا ہو رکھے گا اللہ کا ہوئی تھی ایہیا کا نستائی یہ کا نستائی سنا ہے سنا ہے یہ کوئی سے کہ باہر ہوئے کہ فلنیا با بانا ہو رکھے گا سلام کے ریانہ میں مدد گوارے سلام کی ہاں کی نہیں پاکی وَلَيْا اللَّهِ کبھی کبھی خطر جی کی دنیا کی بے کرے ہو گیا یا اللہ ضرور جو قوندان اور جو آنان دستی شرکی آپ کو مددے بے دا آپ کو نہ ہو دانسے کلے یوں تک راہ کی دے وطن تا کلے بڑھ تک راہ کی دے وطن تا اور کلے سو یو داو ان کی کلے بلا داو ان کی مختلف تا گاندی سو خزرت آمی سنے کئے سو کوئی چیز پر یان را سرائی سو کوئی خواب پر یان را سرائی سو کوئی چیز کتاب گورا ماتا ریجونا پتے گورا ناشنا ناشنا تاجانو باندے زمان گوتانو قوم مرک مات سے یا اللہ زمندہ پاکے پیندے میندے یا اللہ دفاع کرونا یا اللہ چیزا زنگا جو زیر سیوائیو مچ پزان نکلی گی رو دیگارا خوشیا ہو تا گرانو دلان دیکھ بنتی رہی یا اللہ دیجے تا گرانو اخلاق دا بہر اخلاقی کی ذکر قرآن سے دکھا کوئی طول عمر بسے دی ہوئی وہی بچے سے دیرے دستان یما دستان اللہ جواب بن نور کئی چاہ بانے بس سلام ہونا کئی کوئی بسے دی بڑا عزت منکی کی سرے پر دینی بارے کلا کی سرے دستان پر در کی سر نسل تکی مشرف نہیں اللہ نے سواب پر چاہ درتا والار نہیں دیر عزت من رو وستائیم و مدد آنسل کے جس صبرے کو صبر کہلو صبر زکے ملا صبر زکے دانوائے جنہوں نے عزت دی زمن میں سرانہ سکتی گی یا بہنگا جا سو خیرات نرا کری وصولا کے حکم مون سرا اللہ کی دور ہمیں زبرہ دے خلق زرک رو دیو جنہ لکی چاہوئی کی جاتا خلق کو نظر کے سپک رہا تو ایمان مایا دیدہ کیوں کہنے رہا کلا جنہ تا خلق کو نظر کے سپک رہا تو دلو کو جلو حق کار رکھائے نبیاتا تھا خلقنا ان آپ روڑ کرے ہیں اندید شیر کوئی کیا ہے آریات جناب نہ کچھ کرتے ہیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت نہ کچھ کرتے ہیں مولانا باب عالم رحمت اللہ علیہ ترجمان سمت کے لحظ سے آخوی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پختلاو ردنی چیز کہ سو تک آتا داتے ملاوشی داتے حالت کے ملاوشی کہ دو ہس قسمہ شرک نہیں کرے مدار خم حجمت کرے وہی پڑی ظلم پڑی دم دادا دو ہیں کہ پہلے چاہتے شرک بھی ندا و خم حجانی کرے ندا شیر خدیل کرے سا نظر کی دا شرک پہ سکر زدن اکارو دو کم دو قوم خلق و نظر کے بس پکرا کما ورستا خدیل قوم دے تو جو قوم نظر کی عزت عزت من کے دلو دفارا حقا خبرہ نے کہے واللہ سے دیر بریان دا سشتا خبر کا فترہ چل افلنے مسئلہ حقا دا سے دیر حق پراش کری کہ خبر کا فترہ چل افلنے مسئلہ حقا مرد دیر کے بعد چاہے پیدا کی کہ ہم سرے ہوئی کہ اللہ ترہ ورہتے گی بل سرے ہوئی کہ ایک آکار سے اتر ورہتے گی میں کہتے ہوئی کہ محصول کے لیے کہ رکھن سرے ہوئی کہ اللہ ترہ ورہتے گی دا پا حقا رہے تو دیر ہوئی کہ اللہ کا سوچ کے نکلے گی واللہ سے خزن قرآن کے پر کہیں گی جیوار یو سڑے دا اللہ سے پس گئی بس سڑے دو کا کافر سے پس گئی یو سڑے دا اللہ طرح طرح بلنے گئی بس سڑے دو بابا طرح طرح بلنے گئی پدیار سڑے گئی اور ولی دا خم کو خلیر کی گی ولی مریان حق نوائی کہ دو قوم پر نظر کے اس پکران شما قوم دا سے انہوں کی مرد دام وہ حدیث ہے مرد دا ہو پنج پیرے سے مرا دا ہم نبیان کے دین وطلے نستائے اللہ تا اللہ اللہ رہو کستا اللہ قوم دے تو بہت اللہ نہ یرے گے اور شرمے گے اور قصدو تو قوم نہ یرے گے اور شرمے گے اگر یا اگر شرک اگر
وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير عزت ورکول والا الله ہے ذلت ورکول والا الله ہے کله څوک دا الله خبره کوي وګوره خوار خوار غریبانان غریبانان خبره په کمزورو کمزورو خاندانونو کې پیدا خلق هغه الله پاک داسې عزتمن کړي چې مشرق نه تر مغربه پورې چرچي خلق ورته سرودونه کوي انبیاء کرام عاجزان خلق نور سره معلوم وو نور سره دولتونه وو نه هغو خاندانونو کې پیدا دي چې هغه کم خاندانونه داسې یوازې د رسول الله صلی الله علیه وسلم حال نه ګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم الله ناشنا خاندان کې پیدا کړی دې نه علاوه ډېر انبیا په کمزورو کمزورو کورونو کې پیدا دي هغه تعلق مطالب چکر اللہ بلا حکومت بار کھلی ورکا دو قوم خط کو سوئے دو قوم خط کو صفا ہوئے چھ مرا داخل مونا نکو خاندان کی اوچت تے نظمت مشان کا مجھونا مستا ہے مان دو کر لو مانا مجھے اللہ علیہ عزت پر کورو نمی بورا قرآن کی ذکر ہے اندھا کے اوچ کو بورا ودی موجودہ دور کے قرآن غریبانان خط ہے حجیل المعین رحمت اللہ علیہ للمنی دې څه خلک وټول هغه د پیدانو په کور کې پیدا دی نه د خان وزادانو په کور کې پیدا دی نه د بادشاہانو په کور کې پیدا و کوو عام یو د کربو دې چیرې پیو عام د دې کورنۍ کې پیدا شو خو چې کله یې حق وې حق یې منل حق د پارا خپل عزت او خپل ځان هر څه قربان کړل نن الله ورې عزت ورکړې دې کړې دې ورته ټول دنیا وایي چې الله دې وګور ارے وان کې خلک پیژني سعودي کې خلک پیژني کیس کې خلک پیژني حرکت کې خلک پیژني ولې لکه چې هغه دا غوښتل نو ته دا قوم خلک دې ادا شي او یو څه څه کوي چې نا مونږ په دې پیژن او په څه کوي چې مونږ په عزت کې کوه مړ یو څه خر پړه کوي کوم چې عزت کې په دې څه دنیا وایي یو ځوایا دې خر پړه ته دې عزت نه کوي پدې څوک دې زکه کیږي نه خو دې جنته کې یو مولا او زما له خلاف هغه زما په سر کې خبرې کولې والحمدلله اکثر خلک ما په خبرې کې لکه چې سره ټول دا ځان په ټول د ښکاري چې تا ته نه ښکاري نه هغه څه وښه نه هغه دې دې زیاتې خبرې کولې او دا دغه زما د ابو په کې چې هغه دا یو چې تاسو مستیداتو تاسو مستیداتو هغه سره په دې مونږ نه چا درته هغه ورته چې موږ مو دې چې پرې ده ته چې په کړي نه باور دې خلک به دې چې ماما ته نه شي او مو چې په خاطر لا چې خلک ورته چې دې وي نه دا دې چې دې ته پرې ده نو په دې سره وي چې دې سره دې دې سلام نه کوم مستقر پر ته کنه چې حساب وکړ نه څه خلک یې مو ته کوي چې څو کا لاو نه هي او څو چې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره پورته تا په کومه چې د ګندګۍ خوشبو یې بنه درځي خو دا له مینه چې خوشبو په دې دنیا کې بیا راځي نه ده نو که تاسو کومه چې د بدن ته شی خوشبو یې نه درځي څه ټول وخت دې خوشبو یې شته ځکه نه چې څه دې په دې ځای راځي نو خبر دی یاد دې مینه چې رحمت الله علیه په څه ونه کرا دا څه ډیر لوی څه خلک یې شي دا اولیاء کرام چې د کوم نمونه مونږه اخلو حقيقي اولیاء بزرگان نیکان خلق دا ټول په غریب غریب قران کې پیدا او د الله حکم او رسول الله سره کې به نه مله ټول دنیا او خدای رحمن الله علیه و یہ حق ور کول ولا او ذلک ور کول ولا تعالی نہ الله سفر می و تعالی مو د صبر و صلات او مدد حاصل کې په صبر ترا او صلات او مانځو ترا مشرق ختمې دو اور عزت کا حق دو نہ رہے گا سب لوگ کہ اللہ نے مدد ہوا ہے و ان حال کبیرت او خام خام دا گران دے اسے گران دے و ان حال کبیرت دا دور
ومن جر جرانده یا چیه یا دا استعانت مدد غوصل اللہ نا صبر مانت تا دا جر جرانده یا صبر دا مزبار وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ وَيَقِنًا دا کار خام خاگران ده إِلَّا عَلَى الْخَاسِرِينَ مَدَدْ قَا جِزَيْتَ اُنْكُو سوچ کیا جیسی کری خاسرین امام قرطبی نے کہ استراد شریعت کی خشوع آقا ہے اب دا نفس دے خدا آگے نا بدن کی کم اندامین دی اگر کا سکون ملا رہی آقا کیفیت پر سکر آقا انسان کا حاصل کی ندا تو اندامین خون رکھ رہی مندر کے خیال کری کی سکر حرکت کے لئے خسول لیا کرا کیا ہے اب بنفس کے راشی نطور بدل کا سکون ہی میرا شی اندامین کی توجہ کہہ رہا شی ایدان الخاشی مگر پاکی دیکھ رہا ہوں داشی دیکھ رہا ہوں لگی وضاحت کے یا تو خسو پیدا کرو جو اسباب بیانی کی خسو پیدا کی بھی کرنے گا الذين ذهب كسان دي يظن الناس يقين كوي ظن تطمعنا يقين دي يظن الناس دا يقين دي أنهم ملاقو ربهم كي يقين انتو تخط دي بمسا مسكي دي ربهم رضا قل سرا دو دا يقين دي كي من بان لا سرا مسا مسكي دي وصدا وجزا دي نكر شاتا يقين دي كي من بان لا سرا مسا مسكي دي او سزا و جزا ضرور کرے لائے گی ناغا خلق خاشرین دی جاوی بدل کی سکون گرے یا دا مانا چل شاہ دا یقین دے سمن بر ناصرہ میں لائے گی ناغل دپارا دا نور او سب اب یا گرام ملے اخبار دا خصوص پیدا کے دل پر گرام نبی اسلام کے سرے دا اللہ نے کہا کہ کی معلوم ہے رجو اگر کی خصوص پر خلق ہے رجو ضرورت کی صدا کے اسیت تراغت کے لئے کیا لگا سن کیوں اگر انہوں نے صدا پائی پائی حساب کے لئے نظر بیا خود خصوص پیدا کی انہم ولا قورتہم چیر کنن دوئے با مقامت کی گی برد اقل تا و انہم او یقنن دوئے لدائے خاص اقتا جعلن و تردیدن کی گی دا یقین نہیں کہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحب کی دیو اگر ورگر بھی دوں کیوں نبیان سے فقط خطور پر کی پیدا کی خام خواہ پر کی یا دا مانا کہ رسیہ در کے دبا یقین در نامر کے بعد اگر خلق خطور پر ہوں کی دیا دبا خطور خاش علی بس نزی کا جمع کو بڑی بارا واقیم و صلاتا اور پاگلی کے وئے زمان در و آتو زکاتا اور گئے زکات وَرَكَعُوا وَرُكُوكَ لِمَعَرَ الْعَجِعِينَ تَرَدْ رُكُوكُ رُمْتُنَا اَتَقْمُرُونَ النَّاسَ اَيَا حُكُمْ یعنی بیان کرے خلقوں کا بِلْ بِرِفَنِ كَيْكَ وَلُسَرَا وَسَنْسَوْنَا اَوْهِرَوَيْ أَنْفُكَكُمْ جَنْمَتْقَلْ وَأَنْتُمْ تَسْلُونَ الْكِتَابَ اَوْهَرْدَا كِلْوَلَيْ تَعْفُ كِتَابَ اَفَنَا تَعْفِرُونَ وَاسْتَعِنُوا مَدَدَ عَسِرْكَ بِالصَّبْرِ فَصَبْرْ قَوْلُهُ وَالصَّلَاةِ الْمُنْسَرَا وَإِنَّهَا يَقِينًا دَعْكَارَ لَكَبِيرَةٌ خَامَخَا جَرَانْدِهِ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ مُدَرْفَعَجِ زَيْتُهُمْ كُنَرَيْجَرَانَ الَّذِينَ تَعْفُرُونَ قَرُمْ كِيَابَكَ سَانْدِهِ يَظُنُّونَ فِي يَقِينْ كَوِي أَنَّهُمْ مُلَاقُو رَبِّهِمْ جیر جنو دی با مخم اکیگی در عبق پر سرام و انہم و یقینن دوی ایلی و خاص اکتا راجعون و جزی دوگیری و احب روانا الحمدللہ رب العالمین اللہ حسن علی محمد و علی محمد کما صلی اللہ